Değişim, bakışın, gülüşün, üzünün. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadarmun lidinku pa nanani video ke bazat asta da mobile the screen da se yo lak khaima che bilkul da icha sarb pre ham nashi khalas chara da la sang lak te dusro dir waq pata us yari ke chara zama da mobile ha ga lak che da aga cha ta malum nawi yani so ke zan ki no sta us da mobile lak ba automatically yo minute pas khpal badlegi صرف تاسو ته معلومات کی نور به هیڅ ته هم معلومات کی چې تاسو د موبایل پاسورډ هغه سشه ده نو تاسو دغه زبردست طریقه تاسو ته په دغه ویډیو کې هم ویډیو را سره تر پای وګورئ دوستان ګورئ د دې لپاره سمپل یو اپلیکیشن ضرورت ده ډسکرپشن تلار شي د کوم ډسکرپشن تلار شته لینک برو ده په لینک باندې کلیک کړئ اپلیکیشن ډاونلوډ خپل موبایل کې انسټال کړئ ډیره دوستان چې هغه ډسکرپشن نه پیژني هغه نو دغه کوم ویډیو چې تاسو وینئ د دې په نوم باندې کلیک کړئ نو لاندې به تاسو ته یو خلاصي ډیش بورډ ڈسکرپشن غلط ممالک کے لیے بھی چی لنک صحیح دا اپلیکیشن لنک نو غلط لنک تما کو تنی ولی اخر اگے منے بک کلک کیتا اس آٹومیٹیکلی او سائٹ رشی التا بتا اس اپلیکیشن پرو تھی گرد سونو دا سمپل یو اپلیکیشن دا دا بتا سو خلاص کئی گرے سمپل چکل ہم دا تا سو دوستو نو خلاص کتا سو بل دس اجازه غواڑی اگ اجازه بتا سو الاو کئی او ریکوری نیم بتا سو غواڑی خپل نو ور کے اس ور کوي نو چکل ہم دا تا سو ور کدا سو ڈیش بورڈ بتا اس رشی دا ایڈ تے دا بند نګور دوستانو ما الریډي لاک ور کړی دی زه وی تاسو طریقه خیما هم چې دې طریقه څنګه دا څنګه لاک لور کیږي نګور دوستانو دا زما د سکرین لاک دی دوستانو تاسو دلته دغه ټایم ښکاری نو تاسو د موبایل لاک چې دا هغه تاسو دغه د موبایل ټایم دی هر چاته به پتر لګي ټایم خو بس منټ په منټ بدلیږي اته دیار لس اته دولس دور کیږي نګور دوستانو زه ورکوما زما هغه اته او دولس نګور دلته ورکوما صفر اته یو دوه نګور اټومیټیکلی زما موبایل لاک چې دا هغه ختم شو نګور سره دا تاسو بس کوي دغه تاسو انیبل کې صحیح دي کې نور اسم نشته بس صرف تاسو دغه انیبل کې بس اټومیټیکلی بس تاسو لاک ولګيږي او سره پدې کې دا کمال هم شته تاسو ویلټ هم پدې کې شته دی ویلټ څه ته وي پدې کې تاسو خپل اکسونه خپل ویډیوګانې هم پټول شي زمونږ مین مقصد چې هغه لاک نو بالکل تاسو په یو کلک سره چې انیبل کې نو تاسو موبایل باندې به هغه سره لاک لګيږي لکه څنګه چې تاسو اوس ولیدل نو سره ډیر خوندور ډیر زبردست اپلیکیشن دی سپیشل د هغه کسانو لپاره چې هغه نه غواړي چې زمونږ د موبایل لاک ته بل څه ته معلوم شي نو سره ضروري ټرای کړئ او دغه اپلیکیشن نه خوند واخلئ نو سره که ویډیو مو خوښ وي حتما سره لایک کړئ د خپل سره شیر کړئ تر بیا بل ویډیو د الله په من په دوه دانو کې یاد ساتئ